السلام علیکم. نننی زمونږ ټاپک دی کروماټین. پرون مونږ نیوکلیس ویلو، د نیوکلیوس چې کوم دی نو هغې سټرکچر مو ویلو، د هغې 3 ټایپس وو، کمپوننټس وو، نیوکلیوپلازم و، کروماټین و، او هغې سره چې کوم دی نو بل نیوکلیولس و. نن به مونږ کروماټین وایو او د دې ډیټیل اوورویو به کوو چې کروماټین مونږ سره پس نیوکلیس کې څه کار کوي او د دې څه فینامینا ده او سټرکچر یې څه دی. نو کروماټین چې کوم دی مونږ سره یو تھریډ لایک سټرکچر دی چې هغه مونږ سره لارج مالیکیول اف ډي ان اے نه جوړ دی. صحیح شو؟ دوه خبرې شوې. یو چې کوم دی نو تھریډ لایک سټرکچر دی، بل چې کوم دی ډي ان اے نه جوړ دی، د هغې مالیکیولز. اوس مونږ وایو چې ډي ان اے مالیکیول څنګه دي. نو ډي ان اے مالیکیولز چې کوم دي ډي اکسي رایبوز نیوکلیک ایسډ، د هغې چې کوم مالیکیولز دي هغه پیک شوي دي څه سره، د سپیشل بیسک چې کوم پروټینز دي مونږ سره هغه یې ته هیسټون وایي. نو سنټرلی مونږ سره دا ریپ اراوند شوي دي، مطلب د هیسټون پروټینز نه، د هیسټون پروټین مالیکیول نه چې کوم دی دا مونږ سره ګیر چاپیره ریپ شوي دي او دغسې پیکډ فارم کې پراته دي. هیسټون پروټینز. بل چې کوم دی نو میجر نیوکلیر مټیریل چې کوم دی نو دا مونږ سره جوړی د څه، د هیسټون ډي ان اے کمپلیکس. پوه شوې؟ کروماټین څه کوي؟ د هیسټون او د ډي ان اے کمپلیکس مونږ سره جوړی. نو او دا مونږ سره چې کوم دی دا یو میجر کمپوننټ دی، یو میجر نیوکلیر مټیریل دی مونږ سره. بیا چې کوم دی نو فنډامنټل یونټ اف کروماټین مونږ سره دا هیسټون مالیکیولز دي چې هغه مونږ سره سنټرلی څنګه چې مې ووی سنټرلی موجود وي د ډي ان اے نه مینس کې، او ډي ان اے ته اخوا دیخوا ریپ اراوند شوي. دا مونږ سره دا ډي ان اے او دا چې کوم هیسټون پروټینز دي نو دا مونږ سره کمپلیکس هم جوړی، او بل چې کوم دی نو مونږ سره دا مونږ سره نیوکلیوسوم جوړی. نیوکلیوسوم جوړی. بل چې کوم دی کله دا نیوکلیوسوم یو بل سره پیک شي ټوګیدر ټایټلی. صحیح شو؟ ټایټلی. نو دا مونږ سره څه جوړی؟ دا مونږ سره کروماټین فایبرز جوړی. کروماټین فایبرز د څه په وجه باندې جوړیږي؟ کله چې نیوکلیوسوم مونږ سره ټایټلی اپیر شي ټوګیدر، او دا د څه په مدد سره؟ with the help of هیسټون پروټین. نو دلته هم هیسټون پروټین مدد ورکوي د دې د یوځای کېدو دپاره، او چې کله دا نیوکلیوسومز یوځای شي نو دې نه کروماټین فایبرز جوړ شي. کروماټین فایبرز بیا څه کوي؟ نو کروماټین چې کوم دي فایبرز دا مونږ سره کروموسوم ته دغه کیږي، او کروموسوم چې کوم دي نو مونږ سره کروماټین فایبرز چې کوم دي دا مونږ سره د سیل ډیویژن نه مخکې لږ غونتې مخکې دا مونږ سره کنډنس فارم ته ووړي. کنډنس فارم ته چې څنګه ووړي نو دې نه مونږ سره کروموسومز جوړ شي. صحیح شو؟ بیا چې کوم دی نو کروموسوم مونږ وایو چې کروموسوم څه ته وایي. کروموسومز خو اصل کې مونږ سره په نیکډ آیز باندې هم نخکاری، او په ولې چې سیل نخکاری، او بل چې کم دی نو په مایکروسکوپ هم نخکاری. انډر د مایکروسکوپ مونږ سره دا نخکاری، ولې چې ډي ان اے مونږ سره د سټیټ مونږ سره دغه وي
پیک وي چې د هغې د لاسه کروموسوم مونږ سره نه اپیر کیږي د مایکروسکوپ انډر خو کله انډر مایکروسکوپ مونږ دا لیدې شو کله چې دا مونږ سره سیل ډیویژن کیږي نو هغه ټایم کې مونږ چې کم دی نو دا اپیر کولی شو او کتی شو د کروموسوم سټرکچر څنګه دی نو مونږ سره راډ شیپ او نیوکلیر سټرکچر دی راډ شیپ نیوکلیر سټرکچر دی صحیح شو یو خبر کروموسوم چې کوم دی هغه مونږ سره د سنگل ډي ان اے نه مالیکیول نه جوړیږي صحیح شو کروموسوم مونږ سره د سنگل ډي ان اے مالیکیول نه جوړیږي او کوایل شوي اراوند د هسټون مالیکیول څنګه چې مونږ کروماټین فایبرز کې یا کروماټین کې وی چې 8 هسټون مالیکیول مونږ سره سنټرلی ارینج وي او د هغې نه اخوا دېخوا ډي ان اے مونږ سره اراوند شوي each DNA contain many genes صحیح شو دا خو هر چاته پته دا جینز چې کوم دي مونږ سره په ډي ان اے باندې موجود وي بیا که مونږ وګورو چې دې کې څه دي نو دې کې مونږ سره دوه قسمه سیلز موجود دي په کروموسوم کې یو مونږ سره ډیپلوید دی سیلز دي Diploid cells means چې کله د father 23 pairs of chromosomes راشي او کله چې د mother 23 pairs of chromosomes راشي نو دا مونږ سره diploid cells جوړي د کروموسوم بل هپلوید سیل دی په کروموسوم کې چې هغه مونږ سره اونلی یا د فادر 23 پیئرز یا چې کوم دی د مدر 23 پیئرز صحیح شو بیا که مونږ وګورو نو دی 23 پیئرز کې یو پیر چې کوم دی 1 پیر دا مونږ سره 6 کروموسومز دی کوم دغسی 1 پیر او د 1 پیر نه علاوه 22 pairs of chromosomes چې کوم دي هغه مونږ سره آټوسومز دي صرف انهریډیټي وي خو 6 کروموسوم نه وي بل چې کوم دی په میلز کې که مونږ وګورو د 6 کروموسوم نه علاوه امنګ د 6 کروموسوم مونږ وګورو نو دی 22 pairs کې مونږ سره یو مونږ سره X کروموسومز وي کروموسوم او یو مونږ سره وای کروموسوم وي په فیمیلز کې مونږ سره امنګ د 6 کروموسوم دواړه مونږ سره ډبل ایکس کروموسومز وي زمونږ نننی کلاس تر دیو او انشاءالله سبا په نیوکلیولس باندې خبره کوو او تاسو ټول ښاد اوسئ آباد اوسئ او خوشحاله اوسئ والسلام